په دین کې ځان کړولو دپاره او د الله د رضا دپاره په اعمال صالحو کې یو بل نه مخکې کېدو دپاره بار بار په مونږ یو نوی رز راولي او مونږ ته مهلت راکوي او الله پاک وایي چې زما بنیان ما نه رضا شي او ما سره پخلا شي او زما په لاره باندې روان شي. الله پاک وایي وابتغ فیما آتاک الله الدار الاخره، وایي تعالی بنده چې الله څه درکړي دي په دې کې د آخرت د کور دپاره ځان له څه توښه وکړه. زمونږ اصلي وطن چې دی نو هغه جنت ته بابا جی اللہ جنت کے جنت تا بوتاول بیا و تویز دنیا تا امتحان دا پارا اس پا دی جنت تا تاسو راضی و تاسو نبا امتحان اغستیشی چه دی امتحان کسو کامیاب شی نو اغا بیا جنت تا راضی نو د امتحان کې د کامیابی د پاره د الله د نعمتونو شکر چره دا مونږه لا پکار نه. د خدای نعمت د الله په طاعت او د الله فرمانبردارۍ کې خرج کولو ته عملی شکر ویل شي. قرآن کریم وی وابتغ فیما آتاک اللہ الدار الاخرہ، تا ته چې خدای کمال درکړی دی، ژوند دله درکړی دی، صحت دله درکړی دی، مهلت د پاره عمل د پاره مهلت درکړی دی، دی له آخرت کې ځان له ګټه وکړه. قرآن کریم وی وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ، تاسو وی چې د مرګ نه مخکې کمې نیکۍ اخرت ته ولېږلې تجدوه عند اللہ، الله سکبا تاسو ته د هغې ډېر لوی اجر ملاو شي، اجر به ملاویږي. اجر به په څه ملاویږي؟ نو د خیر کارونه چې دي نو دا ډېر دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل هر مسلمان باندې صدقه لازمه ده. ابو موسی رضی اللہ عنہ عرض وکړو چې د خدای رسول صلی الله علیه وسلم ستاسو خیال مبارک سره که مسلمان څه کس نوي نو بیا بس چل کی وته وی په خپل لاسو د کارو کی ځان باندې د خرچه کی او صدقه دیوم کی. وی خدای د له وجود درکړی، روغ صحت د له درکړی دی او ځواني د له درکړی ده، وخت د له درکړی. وخت ولې ضایع کې که نه؟ وی دا بنده د خپلو لاسو باندې کار وکړي او د ګټي ځان او خپل اولاد باندې دې ولګي، د خدای په دین کې دې هم صدقه کړي. ابو موسی رضی اللہ عنہ عرض کوي چې کڅوک لاس باندې کار نشي کوله بیا بس چل کوي، کار نشي کوله. وی خلکو ته د نیکۍ حکم وکړي، دین ته د خدای دین ته د خلک راوبالي، د بلای حکم د خلکو ته وکړي. تپوس یې وکړه که څوک داسې هم نشي کولی، وی فرمایل ځان دې د بدو نه بچ ساتي، برائی سے رک جائے اور بچا رہے. برائی نه دې ځان بچ کی کنه، چاته دې ضرر نه رسوي، دا هم د ده دپاره صدقه ده.
پیغمبر د خدای فرمایل صلی الله علیه وسلم وی ما په جنت کې یو سړی ولید چې هغه پکې ګرځیده وی پته ولګېده چې دته جنت د دې وجې نه ملاو شوی دی چې په لاره کې یوونه وه او خلکو ته تکلیف و او هغه یې د لارې نه لرې کړه او خلک یې د ضرر نه ساتلی دی ځکه ورته جنت ملاو شوی دی قرآن کریم وایي مؤمنانو دین باندې ګورې ځان پوهه کوي الله چې تاسو ته کوم دین را لېږلی دی د خدای دا دین قبول کوي الله چې راته کوم دین راغلی لېږلی دی د دې دین په لاره باندې روان اوسئ خدای چې راته کوم دین راغلی دی خپل ژوند د دې په سانچه کې واچوئ اسلام دا وایي وای هر سړی چې دی ذمہ دار دی خپل ژوند او خپل ځان دی د اسلام په سانچه کې واچوي سانچه کې دی ځان واچوي بې سانچې ژوند دی نه تېروي دین غالب کولو د پاره دی د تن او د من او د دن قرباني ورکي تن من او دن وای دا قرباني ورکوي د الله په دین کې د دین دعوت چې دی دا په معاشره کې خور کوي دا معاشره کې خور کوي دعوت څوک چې د دین کارونه کوي دای سره ملګرتیا کوي ملګرتیا ورسره کوي پلار یې کور ته راشي زوی کاریګر لګولی هغه د زوی نه دا تپوس نه کوي چې ګینې ما نه دې تپوس نه دی کړی او دا کاریګر دی ولې کور ته راوستی دی او دا لیبر دی ولې راوستی دي نه ابزا لبزایی ولکوي وای زوی مې پوه شوی دی که زه نیمم دا دنیا به دی ودانوي دا به ودانوي چې دکه شانتي د دین په کار کې هم یو پلار ولګي او خپل زوی له حوصله افزایي کوي چې شابه بچی پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل ابو هريره رضی الله عنه روایت کوي څوک چې په الله او په قیامت ایمان لري گاونډي ته د ضرر نه رسوي څوک چې په الله او په قیامت باندې ایمان لري د خپل میلمه عزت وکړي څوک چې په الله او په قیامت باندې ایمان لري د خیر خبره دی وکړي ګینې چپ دی پاتې شي خیر خبره دیو کې ګینه چپ ته پاتې شي دا والے تازه کا چې هر بنده د خپل عمل د پاره د رب العزت په دربار کې جواب دی ری کنه قران کریم وای ما یلفظ من قول الا لديه رقیب عتید انسان چې څه خبره کوي نو پرشته و ستیاری دی او دل د لیکل کوي د الله دربار کې د خپل خبرې جواب دی د خپل خبرې ریکارډ ولا جوړیږي الله وی وکل انسان الزمناه طائره فی عنقه وی هر یو انسان چې دی موږ ولا عمل نامه په دې سټ کې ژوند کړی دا ژوند دا ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا قیامت کے بہت امنگا عمل نامرا برسی رکھو دے بے ہوئینی وتبویلشی اقرا کتابک خپلا عمل نام دی اولولا وی چې څوک سار او ماخم جمعات ته دی دی ځان له په جنت کې د مهمان نوازۍ سامان تیاری چې مونږه تاسو په جمعات کې حاضری یقیني کو او چې مونږه او تاسو د خدای په دې کور کې د خدای قرآن ته ډوګړه ماته کو چې زمونږه الله سره رابطه کلکه او مضبوطه شي او تعلقات ورسره سم شي او موږ بل طرف ته زمونږه بنی آدمانو سره تعلقات سموي
ځکه قرآن کریم وایي چې څوک موس کوي هغه به بدې خبرې هم نه کوي، بد کارونه به هم نه کوي، او چې څوک روژه نیسي هغه کې به تقوا پیدا کیږي، او چې زکات ورکوي غریبانانو سره به د همدردۍ جذبه په زړه کې زیاتیږي او مال به یې پاکیږي. او قرآن کریم وی تعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان. کم خلق چې معاشره کې نیکو لود ور کوي دی سره امداد کوي، کم معاشره کې د شیطان مشن لسوک ود ور کوي دا غي اوسل شکنی کوي او غي د دې خبره نه من کوي. الله وی ولا تبغي الفساد في الارض، پس مکه کې ګوره روانه اون کوي ان الله لا يحب المفسدين. رواني کون کی چې دی دا الله نه دی خواه. دې چې خبره کوي څه یاره مونږ ته پته نشته چې د خدای څوک وختي، د خدای څوک وختي، څوک چې د الله د مرزي مطابق ژوند تیروي، چې نه تیروي هغه نه دی خوښ. خدای موږ له خپل ځان د اصلاح توفیق راکړي. سبحان ربک.